همیشه گزارشات از نقاط مختلف شهر کابل تهیه کردیم و همچنان خدمتان تقدیم کردیم. در کنار از این گزارشات لایف مستقیم از شهر کابل داشتیم و سایر ولایت های ما. امروز هم خوشبختانه عیسی محمد قلمیار گزارشگر خوب برنامه سلام صبح بخیر با خود از طریق خط سکایپ دارم، از طریق خط لایو البته با اونا وصل هستیم. ببینیم که کجا موقعیت دارن، در رابطه با چی با ما گزارش راه میکنن، با اونا هم کلام میشیم. عیسی جان سلام، خسته نباشی، صبح بخیر. بسم الله الرحمن الرحیم. آسیب جان تاسی تا از موږ تاسی ټول لیدونکو ته سلامونه او مینه او سهار مو هم نیک مرغه تاسی د شوره ځ په هیله باندې بخیر و عزت باشی. تخته معلوم میشه، مکتب از سر شروع کردی بخیالم. نه نن لما څخه امتحان اخلی بیرته له سره وای چې امتحان ورکړې ښه داسې چمبل پاریغه سوای او که لیاقت والا شاگرد دی. نه ماشاءالله لایق هستی، د استعدادت خوشک نداریم. گزارش فکر کنم از کدام صنف درسی است؟ آسیب جان زموږ گزارشونه یا شهرنی راپورونه سي دي دا متفاوت دي. نن مو غوښتله چې یو ډېرې په کابل ښار کې یو ډېرې تاریخي لیسې، امانیه لیسې ته راسو چې دا هم د درسي ماحول یې ماشاءالله نسبت نورو مکاتبو ته ډېر منظم ده او ډېر یو تاریخي لیسه ده او مجهزه هم ده. ومو غوښتل چې له دې درسي ماحول نن یو راپور ولرو او د دې تر څنګ مو هغه د درس دوره هم زین تراسی چې څه یو شوخه دوره وه. چر څونه بیې راته وویلې چې ګوره کښینې چوکۍ کې صحیح کښینې، موږ به بیا هم شوخي کوله. نور دقیق خاطرات خوب از دوران مکتب داریم. ما را هم بردی به مو ذهنا به مو صنفای درسی ما که شوخی میکردیم. انشالله مشتاق علاقمند هستیم گزارش ته ببینیم، با شما خواهد بودیم. اتمن انشاءالله موږ به غواړو چې نننی سهارنی راپور به په یو مبارک تلاوت سره پیل کړو او بیا به انشاءالله نور خبرو ته که وخت و فرصت ولو انشاءالله ادامه به ورکوو. خیلی خوب، خیلی خوب، خیلی خوب، انشاءالله مشنویم. قاری صاحب صبحتان بخیر. صبح خودتان بخیر. خوب هستین انشاءالله؟ شکر الحمدلله. تشکر. اول نامتان بگی و تلاوت که داری این را برای دوستا ارائه کن. سیسق نام قاری احمد است. ماشاءالله. قاری صاحب بزرگوار مهربانی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. سلام هي حتى مطلع الفجر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا رحمة. ما شاء الله، جزاك الله تشكر كوريسة بزرزوار جور بايزات وشي كسر جمع كي دل مر سبجمي أو ستوري رونا دا باندي زياتة دا قرآن دا يوا توري رونا غوارو چي دا دي مكتب له مدیر سره هم خبرې ولرو چې درسي ماحول څنګه دی، شاګردان خوشحاله دي. مهرباني وکړئ مولوي صاحب ډېر سره اخلاص درته وایو. سلامونه، لږ به دې خوا ته راسو. دا تخته ډېر مبارک څه دي په سیم کې، سیم ښه په ښکارېږي. موږ مو پېژنو هېوادوالو ته خپل لنډه پېژندګلوي وکړي ښه به وي. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. الآية. صدق الله خالقنا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد كل معلوم لك. ده هر څه مخکې د سردار دو جهان محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم در درنده تحفه ټول اوریدونکو لیدونکو ته ستاسو تلویزیون له طریقه وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمۃ الله تعالی وبرکاتہ. بسم الله حسن زادم د امانی عالی لیسې سمبالچارې می په غاړه دی. مولوی صاحب سره اخلاص درته وایم، مننه چې دې سهار وخت کې مو فرصت راکړې. ماشاءالله دا لیسه خو په لومړي ځل ولیدله، ځکه زه خپله کابل کې نه ومه. داسې ډېرې چې دوستان فکر وکړي چې څنګه دې په لومړي ځل ولیده، دا تاریخي لیسه او ستا اوس لیدل، نو ماشاءالله منظم د چارې که دوستانو ته لږ معلومات ورکړي. لومړي سر کې چې دا لیسه په څو برخو کې، یعنې دوی کمې دورې لري تر دولسمه پورې، یعنی دوی په سار دوره کې یوه دوره راځي، ماپښین هم راځي، او په ټوله کې که ووایي د شاګردانو تعداد دغلته څو ده؟ ولینه ډېر ښکلی سوال و. د دې متعلق به زه ورته دومره ووایم چې دا لیسه دوه شفت، یعنی دوه ټایمه لري، یو سهار یو ماسپښین، چې د اول نه تر شپږمه پورې هغه سهار دی چې ماشومان دي، بل وخت اجازه نشو کولی ځکه چې هغه ګرمي وي راتلی نشي، او بیا د یولسم او دولسم دغه سهار کې دي. د اووم نه تر لسمه پورې چې هر صنف یې داسې بعضې نه صنفونه دي، لکه یووم صنف نه صنفه دی، اتم نه صنفه دی، هسې هغه خوا ور چې وړاندې لاړ شو نهم لسمې، بیا دا یولس یولس صنفونه دي، یعنی یولس یولس شعبې دي چې په کل کې ټول اتیا شعبې دي. نو دغه دوه شفته دوه ټایمه کې دغه مکتب طریقه درسونه روان دي. په ټوله کې زرګونو ته د دې شاګردانو تعداد رسیږي؟ د شاګردانو تعداد زمونږ دلته څلور زره شپږ سوه دی. ماشاءالله ډېر بخې ډېر شاګردان دي. ولا هو کنټرول ما دي خبره نه ده. الحمدلله سمه سمه، لکه څنګه چې زه خپله شخصا د مدرسې نظامت مې په غاړه او هغه مدرسه م چلوله، نو طریقه یې موږ ته راځي. نو الحمدلله په اسلام باندې سنبال هلکان ماشومان شاگردان زده کوونکي دي، نو هره خبره دلته د اسلامي اخلاقو په معیار باندې ولاړه ده، او ډېر ښه سره وخت تېرېږي، او شاګردان هم سره ډېر منظم. موږ خپله سارندوی ټیم هم ورته لرو، تقریبا دو پنځوس کسان دي، د هغې خپل ترتیب هلته دی. نو الحمدلله ټول د لین په سر موږ ورته خبرې لرو، نو داسې نه ده چې دی لکه د تیر په شان سبقو ته توجه نه وي ورانه کوي، نه. اوس یې فکر دې ته مطلقا راوښتی دی. دا نن هم به تاسو ته معلومات کیږي چې موږ د سیرت النبی یو برنامه هغه په لاره باندې اچولی دی، مسابقه د سیرت النبی ورته وایي، چې سوالونه په هغې کې تقریبا شپږ سوه سوالو پورې دي، هغه چار جوابه دوی ته ورکول کیږي، او هغه رحیق مختومه کتاب د سیرت النبی دی هغه ورکولی کیږي. هغه هلته مطالعي ځای ورته تیار کړی دی. بیا چې هغه میلاد النبی ورځ راځي، چې هغه لمانځو، په هغې کې بیا د دوی هغه غونډه نیسو، جوایز او تقدیرنامې ترتیبونه هم ورته ورکړو. ګل خبره ده، ورځني شکل به درسونه په ټولو مکاتبو کې روان وي، اما ستاسې خوبایي ستاسې د مکتب ځانګړتیا د نورو عادي مکاتبو سره څه شی د امکاناتو په لحاظ باندې، یعنې تاسو د کمپیوټر په برخه کې، د لابراتوار په برخه کې، په نورو کومو برخو کې د نورو څخه هسته مو زیاته ده؟ خیر، زه به درته د سر نه د سوال متعلق جواب کوم. د نورو لیسو متعلق چې ماته پته لګي او زه ګرځمه ګورمه ارزیابي لکه کوم، داسې بعضې لیسو ته لکه تلی مې مه، نو چې هلته مې کتلې د هغې متعلق، د هغې په نسبت سره د دې لیسه کې تاسو فکر وکړئ، سر لین درسونه دینی اکثر مو استادانو ته په هفته کې درې ورځې سپارلې دي، او د اول نه تر شپږمه پورې ما په خپل غاړه باندې اخیستې دي، چې دینی مسایل دعاګانې چې هغه به ډېرو علماو ته لکه مثلا دې وخت کې یاد کې نه وي، الحمدلله موږ یې ورته وایو او هغې موږ سره تکرار کوي، ټول ورته دینی ترتیبونه زده دي، دغه ترتیبونه په لور لیسو کې ما نه دي لیدلي. یعنې د عادي روزمره درس او مضمونو تر څنګ دوی ته په دیني برخه کې هم روزنه ورکول کېږي؟ بالکل بالکل، دا درې ورځې بیا د استادانو ورته فقهي مسایل، دینی مسایل، سیرت متعلق دا سرلین خبرې لري، همغه خپل ټیم وي، نو زیات وخت ورته نه نیسو. بیا درې ورځې شاګردانو خپله برنامه د هغه سرلین په سر چې دوی کوم تهیه کړي، هغه د دوه درې علماو د نظره تیریږي، بیا لیم په سر هغه ویلی کیږي. ژر خبرې کوم ځکه چې زموږ تاسې وخت ډېر مهم ده. مولوی صاحب، د ورزش په برخه کې دوی ته څه زمینه برابره ده؟ میدان لري د لوبو دپاره؟ کله کله لباس ورته کوي، یا کله کله د نورو مکاتبو سره په علمي شکل باندې مسابقات لري؟ څنګه
ولی نه دې کالم موږ په ورزش کې اول مقام د حوزې په سطح د ریاست په سطحه یوړو په فوټبال کې د حبیبی لیسې سره زموږ مسابقه وه معیاري میدان دلته شته چې هغه چمن پکې داسې هغه مصنوعي چمن اچولی شوی دی تاسو ته مې خبره روانه کړې وه د دې متعلق چې موږ دلته د نورو لیسو نه توپیر په دې کې دی چې اوس ګوره زمنګه که ساينسي پروژه ده هغه په دومره معیاري شکل باندې روانه 15 کسان غته الته دی هغه ترتیب مخ کیوړي یو کشته معیاري چې خپل حرکت کوي پر ریموت باندې او یو روبات جوړ کړی چې هغه خپل روانيږي چلیږي د دې ترڅنګ زمنګه مجهز هغه لابراتوار د شاګردان نظری برخه کې راځي دلته کتنه کوي باقاعده هغې ته نظری درس ورکول کېږي او کمپیوټر لب زمونږ مجهز دی الحمدلله داسې استادان ورته لرو چې شاګردان ورسره تاسو به په خولو باندې مسکام ووینئ اوس نږدې نو ډیر خوشاله دی او ډیر مخکې تللی دی په دې برخه کې خوږې خبرې دي ځینې شاګردان په ټولنیزو رسنیو کې بیخي له حده زیات مصروفه دي لکه موږ ګیم ویلی سو ټیک ټاک ویلی سو د دې برخې د کنټرول دپاره د عامه ذهنیت د سمولو دپاره کومه پروسه مو په لاره اچولی خپله کله کله توصیه ورته کوئ کله کله موبایلونه ګورئ کله کله استاد ورته وایي په کوم شکل باندې تر څو زموږ هغه شاګردان چې د کوره څخه د درس په نامه راځي ګیم ته ولاړ نه سي ډیر زیات مصروفه نه سي په ټولنیزو رسنیو کې ماشاءالله ډیر ښکلی سوال تاسو که دا خو ډیر ورسره لاسو ګریوان یو دغه خبرې سره چې دا ګیم نه څنګه واوړي او دا موبایل فضولیات پکې ونه ګوري تلویزیونونه خو هغه مزخرفات چې مخکې پکې وه بند دي نو د دې متعلق علما الحمدلله چې په رأس کې شته دي او زمونږ ورزی دا مخکېني داسې استادان دي چې زه ورته بعضې نخبه وایم چې وایم چې د دې یو مجسمه جوړه شي د دې دلته باید وي او نمایش ورکړي چې داسې استادان په دې لیسه کې په هره برخه کې بیا دوی داسې ترتیبونه د درسونو لري په هفته کې چې درسونه ورته ورکوي نو دا درسونه شاګرد محوري باندې چلیږي مخکې ځي په دغه انداز کې نو کار خانګي وي هلته بیا پښتنه وي بلکل دا چاته بخنه په دې کې نشته چې درس څوک نه وایي نو دا مجبوراً به د شپې موبایل یو طرف ته ږدي او دی به سبق وایي بله خبره دا ده چې ځینې وخت د لباس په برخه کې موږ شاګردان وینو بیخي لکه د فلمو اکټران داسې روان دا برخه هم کنټرول شوې ده یو اندازه کار ورباندې کېږي که نه اوس خو ځوان نسل ده که زه یم که بل یې که بل سي هغه ځواني نفسي خواهشات بیخي غلبه کوي زور کوي تر څو موږ د یو مکتب د شاګرد او په ښار کې د یو هغه په اصطلاح باندې ورته بېځایه سې ګرځي دغه شاګرد تر منځ توپیر اوسي کولی بلکل ډېره ښکلې خبره دې یادونه اشاره ورته وکړه د دې متعلق به زه تاسو ته دومره ووایم چې زموږ په لیسه کې د یونیفورم خبره دا اول نه تر شپږمه پورې اخو ټول په یونیفورم سنبال دي چې هغه آسماني رنګ دی یا د مکتب هغه د بیرغ رنګ دی هغې نه بره د اووم نه تر دولسمه پورې هغه یونیفورم د پستهیي شیندنګی رنګ و خو موږ جدي ونه نیوله خو سره د دې نه شاګردان په خپله په دې لیسه کې د اسلام د عناناتو نه د اصول نه خلاف لباس نه لري او باقی د ټول په شرعي لباس باندې سنبال دي او دا زه تاسو ته اخري یو خبره په دې باره کې وکړمه تاسو سوچ وکړئ زه خپله شخصا معنویت ته ډېر تابع یم که یو کس استاذ خپل په ظاهر کې عمل داسې وي چې هغه شاګرد ورته ګوري چې ماشاءالله څه ښایسته ښکاري هو الهام ځینې واخلي نو هغه ته هم دا تلقین وشي چې زه هم داسې باید ځان جوړ کړم تاسو ته لنډه خبره کوم چې مخکې که چا به لباس اسلامي شرعي نه و مثلا یا به ټایي اچولی و یا به داسې لباس تنګ اچولی و نو دا به کتل چې زموږ ځان مدیر په شان جوړ کړ نو دلته الحمدلله دومره مینهناک شاګردان چې د شپې په رابطه کې ما سره وي خبره کوي او ډېر خوښ دي زما خبرې ډېرې دي او وخت مو کم ده خو هر څومره چې د هر سوال ژر را جواب شوی والدینو سره مو ارتباطات څه ډول دي یعنې په کوم شکل باندې په میاشت کې په کال کې په کوم شکل هغوی سره ویني تر څو پوه سي چې اوس زما زوی مکتب ته تللی و یا که نه راځي لس ورځې اته ورځې نه وي ستاسو له والدینو سره ناسته په کوم شکل باندې وي شکر الحمدلله چې دې سوال ته تاسو متوجه شوئ دا موږ نه وپوښتل شکر نو دغه سوال متعلق به زه تاته لنډ دومره ووایم چې شخصا زما یو فکر دی چې زه تر څو والدین د دوی ونه وینم زما اعتماد په دې باندې دی چې دا شاګرد په کوم طریقه راځي څه کوي څه نه کوي یو خو دا ترتیب دی زما خپل شخصي چې هلته په دفتر کې راغواړم ورسره د بچي متعلق خبرې کوم او عام زمونږ دا ترتیب دی په هره میاشت کې د والدینو زموږ جلسه لرو د هغې نظرونه غواړو هغې دغه معرف دوستان موږ سره مرستې وي موږ سره ډېر کومکونه دلته کوي موږ په ټولو کې درې دقیقې وخت لرو او درې دقیقې غواړو دوې دقیقې و شاګرد ته ورکړو یو وروستۍ پوښتنه داره جواب کړئ چې په تېرو وختو کې ځینې لیسو کې داسې و چې د حاجي صاحب او د وکیل صاحب پلاني زوی دا په واسطه باندې فارغې کېدی دا پروسه به اوس معطله وي که یا اوس موږ ویلی شو چې خدای مکړه د مولوي صاحب زوی په واسطه باندې
الله مجنتیان که نه غسی کیس نشته الحمدلله د امارات دراتلو سره یا زرتم چې زما چې سمنه تجربه شو د غیو کال کې نو مونږه 1500 موافقه کړې مونږه تبعیض پکې بيخي کتل نه دي تبعیض پکې کو تبعیض نه دا کړه کده خان زو کده غریب زو کپېده کته سمره کمه سطح باندې پېده هم دلته موافقه شوی چې پارېږي اغه ډیر نازول کیږي چې تعلیم سطح وړوي ټول کې مردومره ویلې سو څوک چې ستاسو لیسې پارېږي سپینو تور مطرح نه ده احمد محمود مطرح نه ده په لیاقت باندې مړه وړي اوغه بد ولسنو پارېږي بالکل په سلو کې سلفي سره مولوی صاحب ډیر زیاته مننه له وخت فرصت موږ به ستاسو یو شاګرد سره الله مون عز و جزاک الله چې تمه ډیر زیاته مننه فقط دو دقیقه وخت دارم مصیب جان دیگه خدافظی میکنیم ان شاء الله جوړ بخیر خب است انشالله سیاد من موشی بخیر پشتو صحبت کرده میتونی داری؟ داری خب یکمی پیش بیا نامک تان چی است؟ عبدالقادر هستم عبدالقادر قادر جان سمپ 12 است سمپ 12 بله سی تو از مکتب پاریغ میشی یا مکتب از خودت پاریغ میشی؟ انشالله که من فرق میشی از مکتب چند نمره استی دستیم؟ دستم درجه بی آمدیم بی آمدیم؟ بله سی یعنی معلوم نیست چند نتیجه هست بخی معلوم نیست بی هستم درجه بی لاتری واری هست نه من چیزی که برامدم بله سی در کدام مزامین خوش هستی؟ در کدام مزامین راحت می باشی خودت؟ در مزامین سیاسی اگر ما که راحت می باشم دیگه مزامین خوب حتما آسان هست دیگه مزامین خوب بی از آسان هست آسان هست بله اگر ورزش باشه ورزش خوب بی از آم آروز ما شما میکنم بله سیف آسان هست چقدر ماحول براتون صحیح معلوم میشه منظم معلوم میشه و تا چه حد راحت هستی در مکتب؟ ما در مکتب خود 100% راحت هستیم و محال ما خیلی یک محال بسیار منظم است همه چیز مهیا لابراتوار داریم تیم ورزشی داریم میدان فوتبال مرسه است تمام چیز مرسه است خلاصه شاگردا و همسیمپیاتون به واسطه پاریغ میشه یا دیگه با لیاقت خودت دیگه؟ نه خدا نکنه انشاءالله کلشون به لیاقت خودشون فرم میشن کسی واسطه نداره و جوی واسطه هم نیست وقت واسطه هم انشاءالله نمیباشه اینی میگه پس که وقت واسطه نیست اگر نی واسطه اول خودت میکردی نه نه گپ نیست خب یعنی خوب است که بالاقت خود باریک شود دیگر روز که کدام وزارت از پیشش امتحان بگیره دیگر اداره امتحان بگیره که آدمو کامیاب شود دیگر بله سر اما تو نیست خب دیگر چه گفتنی داری با هم سیمپیاتون چه گفتنی داری با باری بازی شاگردا چه گفتنی داری مخ که یگان وقت میبینه اتو دیگه مصرف میباشه دیگه ما میخوام که کتابایش بگیرم در یک کتابخانه تسلیم کنم ما برای همسن فهم بعد دیگه دستم که مکتب میخونم نه پیام دارم که درس خدا بخونم ولی وقت اصلا نشون بدم ولی قیت ولی وقت خود از مکتب فارغ شوم ماشاءالله جور و سلامت باشی تشکر الله بخیر باش در تباشیر به ویخه بنی که تباشیر بیست زمی و جمله ولی کم سید پخوانه می خط ستاو که ارساوی در که تباشیر بیشه خبر ده که نیو نور اسیب جان سر مخشه که و مش غوښتله چې ډېرې خبرې وکړو د دې سمپل یو استاد سره هم خبرې وکړو متاسفانه چې موږ ته وخت او فرصت اجازه نه راکړي آسیب جان چه خبر مونده؟ خیلی خوب خیلی سپاسگزار هستم عیسا جان وقت ما خیلی کم است و وقت پر است تشکر از ای که تا ایدم بودی و گزارش تهیه کردی خیلی خوب نام خوب نفهمیدم که نه خطت مقبول است صحیح نوشته نکنه خاطر از اینکه دیگه ای خیلی سپاسگزار هستم ایسا جان تشکر آسیب جان از شما هم که برای ما وقت و فرصت دادی سالای پیش در مون تخته یک چیز بخیر باشه خیلی سپاسگزار هستم وقت خوش